હવે છે ટોલખે આવજી ટિકટાકે આવજી او دارا توایا تخول وی لخیره جمعه تزی بچی منسکه او د قران شریف سبق او جنګو تاسو سار منسکړو او د مانزه نه پس سبق وای بچی الله تعالی فرمایلی دی چې کوم انسان د ساری منزو کی او داغه نه پس سم لیکنه هغه وی چې دا مینه د خوخه پکار دې چې د ساری منځو کې او ورپسې قرآن مجید راواله یو پانا سبق مو وای نو دا ډېر زیاته ښه ده ستاسو د پارم او الله به هم دنه خوشحاله شي او الله تعالی وی زه د ساری رزق تقسیموم چې کوم انسان اوده شو بړستنې ته ننوتو نو خپل نصیب یې خوار کو ولې چې دغه ټیم زما د رزق تقسیمېدو وي نو چې چا مونځ کو ورپسې تلاوت کو نو زه اغله د هغې ورځې رزق زه اغله ورکم او ښه بله ورکم سیوا بله ورکم چې وګوره د مونځ کو اوس زما کتاب ته کېناستلو سبق ټیک ده که نه بچی نو په مونځ پسې د ساري د قرآن مجید سبق خیر دی ای بچی یو رکو وایې او خامخا یې وایې ټیک شوه وایې به که نه ښه بچی دیر خلق ملی دلی دی تاسو ته پته را چې دا دور دا وخت څنګه روان دی هر څوک په منډه دی پیسې ډیره ده خو د پیسې قدر نشته فضل خرچې ډیرې دي تاسو خو له خیره لوی پوهیږئ چې یو وادي نو که د چا کره نه وي که نه نو هغې به وی وی کره سپور به وکړو دا کالی به ګاڼه کړو خیر دی په سود په پیسې راوالو خدا سي چل بوکو چې ځان له په دې معاشره کې دا پوزه پرې نه کړو چې خلکو ته پاتې رانشو نو یا بچی نو شادي حالی به بوک شي او هغه خو تباهي دی لکونه روپۍ به پرې ورکوي او بیا یې د ډوډۍ انتظام وایي د بابا د یو دوست د زوی وادو بوتل یم چې مې وکتل نو په دې زړه مې سمدړ شو وای یا خورې دا دومره فضل خرچې یا بچیا وروجو کې غوښه بیله وه سره کړې غوښه بیله وه سره کړې چرګان بیلو او جوسونه وه سره یو به نه وي ساده خلک چې واده کوي چې ډوډۍ به پخوا خوړې شوه نو جنکو به په لاس کې جګونو کې اوبه ګرځولې هلکانو به په جګونو کې اوبه ګرځولې چې څوک تږي شي نو اوبه به وته نیسو وایي اوبه مې په سترګو ونه لیدې د دنیا جوسونه په مینځونو باندې زما بچو پراتو وایي دا څه فضل خرچې ده واغه په تالونو تالونو روچې واغه پکې چرګان واغه پکې د ګډانو غوښې وای نو زه خواریانه شوم چې داسې یا سره یو همزولي ښځه ناسته به چې د هغې نه مې تپوس وکړو یم یا خورې دي څه کاروبار کوي وایي د دې خوارانو اخوا دېخوا دوکانونه دي او په هغې کې کله سرتندې لګي او کله نه لګي نو بهیم دا دونه فضل خرچې په دې خو لکونه روپۍ وایي دی خاوند چې کوم دې نوي کالي خپل ګاڼه کو په کورې قرضه پیسه راغشتې ده چې روره دونه دونه راله راکه او چې دا وادو شي بیا به یې دله درکړم نو په یو ساعت کې به دا قرض زه خو په دې اریان یمه چې په یو ساعت کې به دا قرض څنګه خلاصېږي نو بیا به ورته هم دکه قرضداري په ورونو کې ولاړې او ورونه به ورته ډبوي او دکه د کور دغه سړی به ترې پټېږي او بیا به ورسره جواب دي چې خدایه ډولې خو مې روړه د دنیا لکونه مې په خلکو ولګول خو نی پیسو سره به زه څه چل کوم دا به اوس زه د کوم ځای نه روړم په کوم ځای به خلاصوم نو د هغې خپل کور هم لاسې وینځي دا کالین هم لاسې وینځي او پریشانه پریشانه سهلې نی نو بیا وی په فلانکي باندې د پریشانې د لاسه د زړه دوره راله نو راضي به پې نه یې خلکه نو داسې مه کوې دې تاجت څه دي چې اوس هم دا لالي نه کېږي نو ولې دې پکې لاله کوو چې اوس هم د دونه درنې ډوډۍ نه کېږي نو ولې دې کوو
تاسو خپل کورونه به زمونږ او پکې به مخاده وکړي د دنیا میلمانه به رالل که دېګ نیمروجې به پاتې شولې چې څوک به تلل نو په پتیلو کې به م به سره غوټه کړې چې موږ په دې دومره روجې څوک او خورې دا د ځان سره یوسه وې نو په شادي حالو کې خلک راشي نو هغه سنبال کې واغس تیرې او تماشي اوس د دې نه څه مطلب دا لکه او د جینې یو شانتې وادي څوک نه وایي چې دا د جینې واده دی دا لږ په واده کې خو مې لالې او ورسې لیدلي وو دا خو به موږ هم کول خو تشه دغه لاله به وشوه دا خو په کې سیوان بیل پراتي کیلې بیلې پرتې امرود وی په مجموع مجموع میوه په کې پرته یي نو یه خلکه دې ته ساجت دی هغه زموږ د هغې مشرانو پخوانۍ خبره زمان یادې خو دې وبخې وی که سله لالې وکړي او خلکو ته کېدي او خلک یې په دې بسم الله په دې خوله راواړي خو چا ته ښه کېدل نشته څوک دا نه وایي چې خدای دې به سره چې خلک دک کوي وی ما ته یې پروچو کې ته شډو کېښو ته شه چمړې وې ما خواړو سمه غوښه نه ده خوړلې وی نو دا هر څه چرته ځي خدای هم په دک کې میلمنو په دک کې خلکو باندې وخوړلې شي که نه زه خواړو داسې ودرونه نه ځم روکتې داسې ودونه شي دا خو ټول هغسې هغه د کاوه د خلکو ته ځان خول دي خو چې بابا ته دې ووایم که نه نو بابا دې بیا اوچتېږي را خلاصېږي ما ته وایي اوس ته پسه پوهېږي دنیا ده کوم ځای نه کوم ځای ته لاړه او ته لا هغسې په ګوټ کې پرتې نو یا سړی یا نو دا خو ښه خبره نه ده که نه چې ځان دې تاوان کړي کور دې ګاڼه کړي ښکلې چچ کالې دې خرڅ کړي ولې زما د لور واده دی زما د زوی واده دی وی دا نن سبا دا کومې قیمتي قیمتي جوړې او جامې اول زما دا خپلې انګېندې بکسونه تر خولې خولې منډلې منډلې ډک دي او څه به وایي نه دا خو موږ په پلانکي واده کل پلانکي واده لې چې تلي وو که نه نو دا خو موږ هلته خلکو لیدلې زموږ دا جامې موږ خو دا نه اچو وی نو که څه په دې زړو جامو کې لاړه شم نو یه خلکه ما به په دې زړو جامو کې څوک راوشړې چریم نه زه خوږه درنه ښځه یم چې لاړه شم په عزت پکېنم ما سره د چا کار څه دی که په دې زړو جامو کې زما څوک عزت کوي اوبه کې که نه کوي اړو دي نه کوي د چا خبره وی وی که جامې مې زړې دي که نه خو اډوکې مې درانه دي درانه نو بچیا زه درته دا وایم چې لکه نه ده فضل خرچي په کار چې موږ جامې دې را سره څلور پنځه جوړې وي او یو خادې له لاړ شو او یو نوې جوړه والو ځان له جوړه کړو زه ټیک تړم غواړي نو چې په هفته کې په دې ګاونډ کې بل وادي نو څه به کوو موږ به بله جوړالو تاسو داسې کوې وایې راته کوې داسې که نه تاسو هم کوې نو بچی دا خو ښه عادت نه دی که نه چې دکه پیسې تاسو ځان له والې یو ښکلې غټه خزانه والې او په هغې کې جمع کې نو په کار به م ران شي را به م شي که نه کیدی شي بعضې وخت کې مور سره پیسې نی بعضې وخت کې پلار سره پیسې نی نو تاسو سره خو به په خزانه کې پیسې چې نن مې کتاب ته ضرورت دی نن مې کاپی ته ضرورت دی د سکول بوټان مې وشلېدل ه ما بچې نو ورکه چې پلار او مور سره مې نشته جی یا بی بی ماته چې مور پیسې را کړي که نه نو زه څه شلو غرم او پنځوس ځان ته جمع کړم چې کله مې مور او پلار صاحب پیسې نه وي نو دا به ورکړم نو بیا به ورته مونږ کاس چې څه ضرورت وي هغه به راله پوره کړي څومره هوښیاره ده ماشاءالله ښه وایي که نه چې اوس که ماله پلار سل روپۍ ورځ یا پنځوس روپۍ ورځ را کوي اوس یې کېږي له خیره نو زه دې ټولې ولې خورم ښه نه چې څه ځاله جی سر دا غټ فضل خرچار خو نه دي مونږ واړه فضل خرچ کوو داسې مونږ پلار سره چېرته بهر لاړ شو که مونږ سره ښه کپړې یم خو مونږ پلار ته وایو چې مونږ دا نورې واخلي نو هغه مونږ واخلي که مونږ سره کیلو نه یم چې بس مونږ وایو چې مونږ نورې نورې واخلي نو هغې راله واخلي په کار دي چې مونږ دا پیسې جمع کړو که سبا مونږ له پلار سره پیسې نه چې لکه زمونږ سره چېرته ضرورت نه جابې ځان له واخلو شابه نری وګوره څومره هوښیاره ده ماشاءالله زما نوسان وس چې ډېر زیات هوښیار دي ښکلې خبره کوې وای بچي که داسې په اسکول کې څوک ماشوم وي یا په ګاونډ کې غریبانانې شلېدلې جامې اچولي داسې شلېدلې پیزار یا ورته د کتابونو ضرورت وي
وسرني خوستا سملګری دی او گاونډیان دی کنه او دا گاونډي وی سمره په گاونډي حق ته نو که هغه پیسونه تاسو لګی راواله او وغیر پی کاپے یا کتاب والے یا پی والے یا جوڑا بچی بوٹان والے یا غشلی دلی بنین پدی یخنے کیا چوڑی دیو سم والا والے و سم ربم سوابوشی نیا بی بی جی من دمسوی که دا سر سکول که جاتا زارا دا سی تا سر سکول سویٹری یا سر بوٹانی می نوی سکول تیروڑی دم سکول کسا غریبانا نخلق دیدون گا بی اغیر ورکول سون اخکولی خبر استاس نمیسکی نو خوی کنا چې داسې زړې جامې وي که ډېرې زړې نه وي لږ سمیم وي او ستاسو نه فالتو وي که تاسو هغې له ورکې بچې دا هغې دا تن به دنبم پې پټ شي او بل ستاسو به بلا ثواب وشي ښه مایره ته څه کې یا شا به که نه ووایه شا به نری ته خو جوړه د جامو ډېره شوقي نه بس اخلي او واخلي او واخلي که نه که نه څه به چت کې تشه جامې یلی او جامې دې ډېرې خوښې ته دا نه وې چې دا فضول خرچي ده لورې دې ته سوچ نه کې پلار دې غریب دی مور دې غریبه ده پکار دی چې موږ په خپل مور او پلار خپه شو چې موږ لوڼه پرې نه خپه کېږو او زامن پرې نه خپه کېږو نو د باره به څوک راځي هغې به پرې خپه کېږي ها بچی نیا بی بی اوست ای ودونو که خلق یو بل بندوم را یری پیسی ولی و دا خلقه خلق دایی که یاست سوک غریب لیور که نواغی با پکار راشی و غنوری پا اجراغان و پا دامان و بانی دا خلق کودی سامی دیری آوی بچی ها دا میملی دیری دی خرا چه دی را تا خبر را یا دکڑا و دا دا بندلی با گتی با وسری بچی او دا با پینولی دا با پینولی ای بچی تا خو اسراف تی دا خو دیرا گتا گناه دا په دې رزق پسې موږ کم کم ځای ته منډې نه وو سار په توره شپه زموږ سړی وځي او په توره شپه کور ته راځي نو همدکه سړی بیا لګي دغه بنډلې چې پردو خادو کې که په خپلو کې ستا خبره صحیح ده چې په ډمانو په جړاګانو په قادو کې په هلک باندې او په جینې باندې چا موټر ته وخېږي په هغې باندې یې نولي نو دا خو پیسره د دې قدر په کار دی چې دا موږ داسې نولو دې ته موږ سوچ نه دی کړی چې دا خو اسراف دی په دې رزق موږ نه الله څومره خفه کېږي دې رزق پسې موږ کم کم سر لزو د چا چا شل شل خبرې اورو که لږ ناوخته شي په دفتر کې یا سزدی کې نو موږ ته پې خلک شل خبرې واورئ نو الله په خپله فرمایي چې ته د ما تا له رزق درکو ته دې رزق قدر وکړه ورشه د هغې خلکو ته پوس وکې چې د چا په نغري کې درې ټیمه اور نه بلیږي سوک وظیفو ته ناست دی خیر خیرات ته ناست دی چې دی چم ګاونډ کې به څوک خیرات وکړي یا به څوک روټۍ پخه کړي او زموږ په دې در برادن نه کړي زموږ دا بچي به یې خوري موږ به یې خورو نو بچي تا خو زه تاسو ته د ښو خبره کوم زویه دا خو تا ډېره ښکلې خبره وکړه چې چا له الله ډېره ورکړې ده نو هغې سره یې قدر نشته او چې چا سره نشته نو هغې یې ډېر قدر کوي چې هغې وایي یا الله موږ لې راکړې موږ به خیر خیرات وکړو زکات وباسو صدقه ورکو په غریبانانو خلکو تقسیم کړو چې دا مال مې حلال شي که زه یې په ډمانو نولم نو دغه پیسه بس ځي هغه څه ځای نه نیسي نو داسې نه دي کول پکار بچي ایو زه تاسو ته دا وایم چې که تاسو بازار ته لاړې شئ ماشومان یې تاسو ملکان یې واړه یې و دا نه چې مور ته موري مال دا شی والا موري مال دا شی والا خا سیزونه در سره شتي کیلونی در سره خپل په کور کې شتي او دا غي نه باوجود تاسو نوري نوري اخلي نو ما ته دا وای سفید د لدر کې دا غد لو بو سیزونه دا ګډیا نه ګډاګي یو دا اخوا دي سفید د لدر کې نه در کې کنه بچي دغه پیسې ټیک څه داسو ته نو هم چې ځان لسیز ځان له یو سیز واخلې چې تاسو په مشغول یې چې تاسو خوخي خدا امنه چې بس بازار ته مور زنه مونږ لدا روړه لار زنه مونږ لدا روړه نه بچي چې تاسو په مور او پلار نه خپه کېږي بل څه به پین او سبا چې تاسو زلمی شي پیغل شي نو چې د اوس نه خوند والې ودت والې نو بیا به مو ټول عمر لاس خرابي د کور ماحول غټ اثر لري بچي جی یا بی بی کوم سره یو ګډاګی نو خیر تی کوم غای سره لوبي کو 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 چې هغه اوس لګي خیر د مې ځان بیا بل اغشتي خدای نه چې مو
مونږ اوس په یو ورځ بلګي ځان ګډي واخلو او په سبب هغه نه وي پروت او په سبب بیا وایي چې مونږ دا بل هم واخلې. یا بچی یو ښکلې خبره کې ته به انشاء الله چې لویه شي نو ټول عمر به دکسې په صحیح لار روانې. ښې ته به ښه وې او بد ته به بد وې که خیري. تاسې وې مایره بچی؟ زما د ملګري ترور واده و مونږ هلته تللي وو. زما ملګري ځان له نهه جوړې جوړې کړې. وای نهه جوړې ډوبه شوم. یلورې دا نهه جوړې اچولې څنګه؟ یا بې یو بې واچولې پنځه منټ بعد به بیا بله بدله کړم. وای نو خو خلکو ته یې خوله په پنځه پنځه منټه کې خلکو ته یې کولې که نه. نو د دې نه څه مطلب چې ته ځان له یو جوړه واله دوه واله چې بیا بل ځای خادي واچوه نو جوړه خو هغه خوند کوي چې ته یې واچې استعمال یې کړي او هغه وشلې کړي زړه شي نو ځان له نوې واله. مونږ خو به داسې کول. یا بچیا یا بیبي جی یا بیبي مونږ ته وشوې که نه وي ځان سره پیسې راوړې چې کمې بچېږي که نه نو وایه هغه غریبانانو ته ورکوي او هغوی به ځان ته ارسالي. بچې مې ستا ته ډېره ښکلې خبره کوله. تاسو چې اوس په کلاس کې ناست یې تاسو سره په لاس کې پیسې خوا کې به در سره په سیټ یوه جینۍ ناست یې چې هغې سره به د روپۍ د رقم نه لګي او نه به ورسره پراټه یي او نه به ورسره څه بل سي. نو چې تاسو سیز والئ نو هغې ته پکې ست کوئ یا به له پیسې ورکړې راځه چې زه دله والم. ښکلې خبره ده که نه؟ ښه خبره ده جی. زه چې کله لنچ وړم سکول ته زما ملګري سره نه یې نو هغې له زه ورکړم. نو بچې دا خو ډېره ښه خبره ده. ثواب دې مشي تم په خېټه مړه شي هغه هم په خېټه مړه شي. څونه ښه خبره ده. ښه بچې ته څه کوې؟ نیا بیبی زما د ماما واده و که نه نو زما ترور لور څه دي هغې دوه جوړې واغستې ډیزاین یې بلکل یو شان دي صرف کلرونو کې مختلف وي. مور یې پلار ته ولوي چې ما له وله خو هغه پلار ولوي وي زه خیر د ده به وله واله. چې زما دا بچي دي چې دی خوشحاله شي یو ډیزاین صرف کلر یې بچیا داسې مې داړه ودردېږي په دې پلارانو خوارانو باندې چې هغې وایي زمونږ بچي دي خیر دی مونږ دی په سخته ګټو خو چې زمونږ دا بچي خوشحاله شي. خو یا بچو زه تاسو ته وایم چې تاسو هم دا ووایئ چې زمونږ دا مور او پلار چې دی په امن کې چې دی مونږ نه د حق ولالو ګټي او دونه په سختۍ ګټي نو ښه نه ده چې مونږ هم د دې بچت وکړو مونږ هم د دې په کار راشو. ازویا تاسې چل وکړه که نه بر هغه کمترې ناستې دي ما بچي الا لږ به روخېږه اوبه ورته واچوه او وایې دکه ځای دی برچخانه کې مې کڅوړه زوړنده کړې ده هغې کې باجره ده هغه هم ځان سره په موټي کې وخېجه وه ښځویا شا به نره بلا ثواب به دي وشي ما بچي. خلک د ځناورو هم خیال ساتي په کور کې بابا نه دې نه خلاصېږم د بابا دې کمترې او چرګان ډېر زیات خوږي. تاسو هم ساتلي چې ته چرګانو کمترې که نه؟ شنه توتیانو یا بچي توتیان خو داسې خوږې خوږې خبرې کوي ساتلې بې خو پیشو رانه یوړو نو بیا دې له بابا نه نه خلاصېدم د خبرو چلې وته خولې وو. داسې ښکلې بې ما ته بې داسې کړه نیا بیبي چوري خورې ما له به سمه خندا رالی وګوره هغه څنګه په خبرو عادت کړی دی نو چې بیا رانه پیشوګانې یوسي نو بیا مې ورپسې زړه زړ کوي. وای بچیا بله ورځ رانه کمتره پیشو تختولې وه چې ته به تم بړۍ ازاده پاتې شوې وه خو چې بیا بابا دې راشي د ماقامې کارې ډومبې څه دي یز بیا لومبی بر چت تخیجی دا نو چې باجرو وبم ورته واچولې ول دا غیونه لغه کم تر خو بچی روډ دوا او به یز بیا تم بڑے بده واپس کله کا بند کړي وګوري هغه بند و مخ کې او کنه بچی نو هم چې بابا دی راشي سم د ماس خوتن نو لومبی چت تخیجی بر ګوري چې کم تر می پوره دی او کنه نو خدای نو نه پوی د منو یو را چې ته پښوړې ونه خیر می نو وای نه ډوډه خوړه نی چې اوس کلا دک څه نار نه هورو د شو او چې سار پاسې ته نو بیا م خپو دون او کدو په شانتي مخې پړت سو نیو یې سړی ادا ولي وي په کم تر پاسې میړه خ پرې زما کم تر سنگستان پښو یوړا ته په دې کور کې ناشته ته په ستر ګوړنده وچ دا یې سړی زخ کتو ما خبره د زته څه خبرې بچی زه دا غسیز لگو تی نوانم زولا دیره تی یاری گما دا سه خراب خویه دی بودا شو خو خویه بدل نشو تروسا پوری دم خبره جی تا خو سنگ خپل ځان د خیال ساتي هغه خیال تي از ناوران لم خیال ساتي دغه چې خو بي زباني خپل ځغه دغه کولی خد دک څه دی راته بابا وای او یبه چې زمانه یې په دماغو کې می خبره چته ناشته کاغه سر رازاد کی وی خزل خیال په ساته د پښوګانو نه چته پښوګان یو نسی خیر چې دی لګ رازادی کی چې لګ هغه ته به امړې چې ګورم نور مخ په پروالو زی زه وسره سره چلو کم
په ګرانه ګرانه په پیسې ځان له جمع کې زامن ستاسو پلاران ولا پیسې ورکی هغه جمع کې ځان له جمع کې بیا پلا شي څه کوي چې ګورم دا نه غټ کولانګي چرګ بیا پی راوستي چرګ بیا پی راوستي کمتر یې سړی په دې ځان له سم خپل سیزونه والا میوه دانه والا پی وخورا چې ته په کمتر په چرګانو ورکې بوډا شو خو عادتونه بدل نشو ته بچی ستا خبره صحیح ده چې بالکل د ځناورو خیال ساتل پکار دي چې موږ د ځان څخه خیال څنګه ساتو چې داسې د ځناورو به ساتو او داسې چل به وکړو کنه بچیه چې داسې مې په دې سر نری نری درد دی د چې په خولو چل خو رښتیا مایره له ورځي ای لورې چې په خولو چل د ښکلي درځي کنه ډک کټورې پی پراتې دي راځه چې ښکلي شان دې چې په کې پخه کړو داسې ځ بیا مایره لږ لاس راکړه ما بچی دې طرف وای راځه ما پسې راځې ټول را پسې راځې چې اوس کو یخنی ده.